استاسو دو ټول اهل سنت والجماعت چی سمر دی خائص رونق زینت او دا خپل پاک مستطاب نکاح مبارک پا قدم قدم اخود ان کے حضرت العلامہ جناب مولانا ڈاکٹر محمد شفیق آمینی سے سبحان اللہ پمین ونویلا لکہ چی تاستم دے بازو پیران استن منی والی پیران چاہتا چی خدای عزت ورکی عزت ورکولو والا سوک دے لاس بوچتا ہوئے عزت ورکولو والا سوک دے ذلت ورکولو والا سوک دے چی اللہ چاہتا عزت ورکی نو مولانا روم یو شعر فرمائے لے چاہ مولانا روم فرمائی چراغی راکی عزت در فروست چراغی راکی عزت در فروزت ہر انکس پف کو ندری شش بسوزت یہ پوشوی کاسی سبحان اللہ ہوئے دا چاہ دا عزت رانا چی خدای پاک بلکی اللہ سوک داغا عزت ختم ہولے شی نہ ٹھولو ہوئے دانن چی تاسو تخکاری دا چا زیارت دا سمامولی ہستی ہوا ایمان ہوئے دا سی ہستی چی دا دی تاریخ گورا نن ارسلے لگیائی چی زمان تاریخ گورا ستا تاریخ کس دی راشد دا تاریخ گورا چی انگریز او پرنگے دا پاکستان نو رکا او تو بھی استی چی بیا با پاکستان تا منگ مخم نالو علا بیالو چی کلم پکی دا سپینی جامی والا پیدا کرا ماشاءاللہ داغا ہستی وا چی دا ناقب کنڈو راوا اختا او اجی ترنگزئی رحمت اللہ علیہ ورتدا سی اشارہ وکڑا ویلے اے زمان دا زڑ سرا اے زمان دا زڑ قطری اے اجی محمد آمین رحمت اللہ علیہ دا سی آواز اچھد کا چی دا پرنگے زد ملکن نم پسی وخواوارو اجی محمد آمین صاحب رحمت اللہ علیہ پجڑا شو او دسی مدینی جانان تا وقتل دا خطور رابطہ غصر وقت دا چا سر رابطہ و ڈارک دا موبیلی چی دا منگ رابطی کو دی کی خو نقصان پیدا کی گی دی کی خو عرص کلب بٹری خراب ہے کلب بجلی نہیں خود باباجی صاحب رحمت اللہ علیہ ڈارک 24 گھنٹے دا مدینی دا جانان سر رابط ہوا او آوازی اچھد کچھ شمد دن دا محمد رسول اللہ بلدا شمد دن دا محمد رسول اللہ بلدا لکا پتنگ پہ ست کی گی چی ایمان لرسو کل میدان کی رستو کی گی چی ایمان لرسو او بی آخر کی سویلیش خبر اگدلا چی محمد آمین پلنگ دن کفن پسر تڑلے سبحان اللہ قربان دا حجی بابانا ارسلے دخپل گدائی آواز کی چی ما دا کری او ما دا کری او زمانی کدا کری تا تاریخ خیر چی سی کری راش زمان حاجی بابا رحمت اللہ علیہ چی سکڑی
دی اغیبان دی تاریخ دا اسلام ہم گواہ دے او کفر مربان دی گواہ دے ہر دنیا پہ گواہ دا ہر نظری والا منی محمد آمین پننگ دن کفن پسر تڑلے ورسرہا غروانی گی چی ایمان لری سو او بیا چی کلا درگئی تا ورسیدل او یہ چی حملے اکڑا پرنگیان او دا پلتنی دا فوجیانو پا منڈ تختیدل او دوی ور پسیو او حاجی صاحب ترنگ زیبم خاور راغستا و رچولا بے اغین با ڈمبری جوڑی شوی حاجی بابا رحمت اللہ علیہ با خاور راغستا وابے چولا اغین با ڈمبری جوڑی شوی او چکل ملکن تا و رسیدل سبحان اللہ بے حاجی بابا سویلی حاجی بابا اوچت ادرید ویلے کداوت سوک دا اسلام کوئی را درومئی طول دا ہوئی کداوت سوک دا اسلام کوئی را درومئی پا قیامت بد نبی شفاعت مومئی دا سی چغی دا دے طولو نوستی پرنگے و انگریز دا ورکا کنا دلتا خوی لا برینا ستاپ دا پیخور پا دے گنج کی بیاوا چکلو اڈاوا گنج کی اسم اغیتا امین آباد ہوئی سورتا ہوئی امین آباد آغلتا زتلے مازدیتا ولی امین آباد ہوئی مشرانو رات ویلی وہی دلتا دمی وی دلتا با چکلی وی دلتا با مرداریانی وی دلتا با فتنی وی دلتا با طول زناوہ حاجی محمد آمین رحمت اللہ علیہ راغے او دیزے کی ادری دا اگا پوری پری نخودل چی دا دیزے کی دا اسلام قلا جوڑا نکڑا و چکلی طولی ختمی کڑی آگا چی ختمی دی تر اوزا ختمی دی قاری حبیب رحمان سپینگیرے دے بودا دے پلار نشت لے آگا دا دے گوا دے چی دی زینا ٹوری چکلے چی آگا ختمی شوی دی بیدلتا پا آگا زیبان دے نمونو سیخے دے ٹولو ایسا امین آباد قربان دا جی سے ابن رحمت اللہ پا خدای قسم زما والد سے بفرمیل کہ باباجی سے مبارک ممک نمخ کے روانو او جی کم پٹی کی با تماکو سشے تمباکو وہی دا سے بیکھڑا کہ مولی سے مورتے جو قربان ویلے دلتا با بیا تمباکو نکی گی وہی جی دا سے بے وروا چولا خاورا بیا بے وہی دا دنیا وسی اکھرے آگئی کہ با تمباکو کی دلنا پدی مدرسہ کی خود رسول اللہ دا عشق بیان کی گی پدی کی دی سنو تا قرآن ورسیدہ کنا الحمدللہ دین بکا خیر دا سی دارالعلوم جوڑی گی انشاءاللہ ٹولوئے انشاءاللہ دین با دا سی مدرسہ جوڑی گی چی پدی ٹول خیبر پختونخوا کی بوطلی مدرسہ دا انشاءاللہ تاسو ټول حاجی محمد آمین باباجی رحمت اللہ علیہ ولی منائی سو کے چی منائی لا سوچت کے دا خدای دوست دے کنا دا جماعت دا خدای دوست جماعت دے کنا دا مدرسہ دا خدای دا دوست مدرسہ دا کنا دا با خدای پاک آبادی کنا زما ولی پیسڑ چوی چی جماعت دلتا جوڑ شو مدرسہ دا دا کم خوانا جوڑا شوا دا اللہ جوڑا کری کہ دا اللہ سر مقابلہ کے کوا والعمل بلا علم سقیم او چی دے پھر سے بمی تصوف ور سرائی او علم ور سر نہیں او حدیث بیاد نہیں نو داغا مثال دا بیمار دے سدے نو بیمار خو خلق کو پسی خبری کئی گا نا یو سڑے بیمار دے غم پانزا باوئی لیکن سری خوگی گی بیمار دے گا نا کاغا کیا پسی او یاد اولیاء پسی او یاد داس ہستی تاسو تا دنیا تا ون خودل شوا مشرق نتر مغرب و جنوب نتر شمالا پا ایمان ہوئی پا جماعت کی ناستے مخ پا قبلہ ناستے دا سی جنازہ دا چا شوی والا کسنگا چی دا حضرت ندوی رحمت اللہ علیہ وشوا اوہ شوی دا سی جنازہ دا چا نا ام نویلے اوہ دا سی جنازہ ملی دلی پا تاریخ دا پاکستان کی نا پا تاریخ دا دنیا کی دا سی جنازہ دا چانا دا تیرا شوی
دا د سشي ثبوت ورکوي دا د حقانیت ثبوت ورکوي که نه عاشق رسول څوک زمونږ او ستاسو په ټول وطن کې ټول وایي څوک صحیح شوه او هغه معشوق رسولو صحیح شوه نو اوس هغه د کوم ځای او د اټک نه وړاندې کوم علاقه ده که نه جي او باباجی صاحب دلته پروت و د دواړو عاشقانو کرن د مدینې جانان برابر ک دا د مدینې د جانان فیصله وه چې د حضرت حاجی محمد آمین باباجی رحمت الله علیه او د خادم حسین رضوی رحمت الله علیه د دواړو د داسې یو ښایسته ښکلي تعلقات پیدا شي او زما د کور هغه شیر بیشی اهل سنت والجماعت ډاکټر علامه شفیق امینی به ورسره ودرېږي دا زمونږ دپاره فخر دی که نه دی ووایه دا فخر دی که نه بل ورځ تنګي کې مې مونځ کوو مازدیګر مال دا جومات دلته چا جوړ کړی وایي دا خو راته امیني صاحب جوړ کړی ماشاءالله ووایي ته اوس دوی ته ووایې چې د ده مخالفت کوي تا د خدای ووایي چې تا یو جومات ته یو ګړۍ اغوستې ده جومات جوړېدل خو پرېږده چې تا یو ګړۍ اغوستې ده 15 کاله ما تا سره تقریرونه وکړه تا ما ته په دې جب کې یو 10 روپۍ اچولي دي زه به تا پرېږدم خدای مې دې قسم یې که دې پرېږدم ته زما د امیني صاحب نه لاس واخله خوښه دا زه دې دپاره نه ویم چې زه دې مخامخ ناست دی زه د ده پسې شا چې کم لګیم هغه تاسو واورئ اوس خو لا گزاره کو وان لري کدا ناست د پرېږده دی چې خپل کار وکړي دی چا دپاره دا کار کوي ستا د پټکي د حفاظت دپاره یې کوي ستا د دې تسپو د حفاظت دپاره یې کوي ستا د دې جامو د حفاظت دپاره یې کوي دی چې ولاړ دی ستا د بخاري شریف د حفاظت دپاره د مسلم شریف د حفاظت دپاره ترمذي شریف د حفاظت دپاره د قرآن د حفاظت دپاره ستا د قادری د حفاظت دپاره د خشبندي د حفاظت دپاره سروردی د حفاظت دپاره چشتی د حفاظت دپاره د مدینې د جانان د مقام او عظمت دپاره لګیا ختم نبوت وباسه د دې د لاس لرې که د دې د ګریوان نه یې سم نشي کولی وتعزو ټول وایي وتعزو وتذلو چې عزت چاته خدای ورکي هغه ترې نه څوک اخیستی شي وایي طلب د علم وکړه چې اسمان ته ورسیږي طلب د علم وکا چې اسمان ته ورسیږي و حکمت سره اشنا شه چې لقمان ته ورسیږي حفظونه موکړه ناظرې موکړې شابس ترجمې هم دلته وکړي خو داسې ملا سره ونه کوي چې ناستې قرآن کې یا ایها الذین آمنوا لا تشرکوا بالله شیئا اے ایمان والا او پیر بابا ځان سره شریک مر ایک کې کاکا سره ایک د خدای دې بی خوبه قرآن کې پیر بابا او کاکا سره شته څه شفیق صاحب خود دنیا په سطح لګیا دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس لپاره قرباني ورکوي لګیا دی د ورځې هم ګرځي او د شپې هم ګرځي او په دنیا باندې ګرځي او خلکو ته دا وایي چې او نه شرارت جوړي نه ملک شرارت جوړي نه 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 حاجی محمد آمین صاحب د پاکستان محسنو هغه د پاکستان کلم دشمن نو ماشاءاللہ
نو حاجی سے مبارک با ادری دا سار بے جڑل او دی پاکستان طرف تھا لاس بے دا سکڑا چی یو دا ہجران غمنا یو دا ہجران غم جڑل بے سترگن بے اخ کی روانے وے یو دا ہجران غمنا بلد پاکستان غمنا یو دا ہجران غمنا بلد پاکستان غمنا دادوان بز غمم ترکما یا محمد عربی دا بے قسم پخدے چی پا جڑاگانو کی بے ویلے دا پاکستان لوی محسن حاجی سے مبارک رحمت اللہ علیہ پا پاکستان خفاکی دا جڑل بے ننین وسیم دا پاکستان محسن دے دا بچیم دا پاکستان محسن دے پاکستان کی شرارت نغواری بغاوت نغواری خو ختم نبوت غواری ذکر ندا دا خبر ادا نید دی والد سے خبر ادا نید دی نکہ سے خبر ادا دا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبین وکان اللہ بکل شیء علیم دا قرآن خبر ادا وتعزو وتذلو عزت خدے ورکڑے نو تسکو جابو دی شد عزت بوالی یو خبر واوری دیالک سویلی دا پپل جلسہ کی دا کی گی ویل کی گی دا خو حدیث دے کنا چاچی یو حدیث جو اندے کر اگر سل شہیدان و ثواب موگا ٹکانا زخو بویم چنن با قسم بخدے چی خادم حسین ردوی رحمت اللہ علیہ نند جناب رسول اللہ خواہ کے بولاڑی استاذ انتظار بکی چی دا منصب نبیین دا تقریباً زدر تویم دا ہر نظری مالا من مقررین غواری ما با تقریباً پا دی دستار بندیو کے سکالے دا 35 تقریرون کڑی تر کوارٹا پوری تر حرزے پوری سوا دا اغزین چی لبیک پکیوئی نو علتا دا دی حدیث آواز کی گی چی منصب نبیین فقتلوہو نور قسم پا خدے کا پا یو کم دا آواز کی منگ با دا دی لبیک والا نظام نا قربانو منگ با دا دوی سر اخپل زان سچ زمنگ سرونا با پخپل تلی کی اخلو در تبی مخامخ کو زامن دلتا را لے گئی با دا خیرہ را لے گئی دلتا کہنا جی کبھی انجینر شی ڈاکٹر شی خود دنیا دا پار دی دا آخرت تحفہ دا تحفہ دا آخرت دا بچے دا مدرسہ کامیاب دی پسی با گرزو کا خیری کچھا پو کچھا محلہ پو محلہ علاقہ پو علاقہ چی راشی و دا مدرسہ کامیاب